احادیث مبارکه او کې فضایل موږ د اعتکاف څخه شروع کړو سم ویلو بس دا مختصر یو دوه ټکي پکې وایو. احادیث مبارکه دا هم معلومیږي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر کال اعتکاف کړی بلکې مور بی بی سیدنا عائشه صدیقه بنت صدیق رضی الله تعالی عنهما فرمای چې لس یعنی اخیری لس شپو ورځو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم به اعتکاف کولو تر دې چې یې رحلت مبارک کو وفات شو او دا یې نه پس به دغه بیبیانو مبارکانو هم کوو. نو دا ګوره بیا دا فضایل دي نورم دا ډېر زیات فضایل دي خو څه د دې چې دي مسایل دي بعضې لکه انسان چې د قضای حاجت وغیره د پاره کور ته تللی شي چې څوک بل ځای کې مخته نه وي مزاج یې نه مني او کور په اسانه تقاضا پوره کولی شي نو د تللی شي دا مسایل شو بعضې یا اعتکاف والا بنده او د عصمت دی روان دی او په لاره دی یو بنده ولیدو د هغه تپوس کوي نو حدیث کې راځي مور بی فرمای کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یمر بالمریض وهو معتکف دی به تیرېدو په یو مریض باندې او حال چې اعتکاف کوي ولا يعرج ويسأل عنه ټیټېده بنا یو خو ټیټېده بنا هو تپوس به کولو نو خبره داسې ده چې انسان په اعتکاف کې په روانه ده چا تپوس کوي نو کولی شي او د اعتکاف د ځای نه بار دی نشي ایساری دی د اعتکاف د ځای نه بار دی نشي ایساری دی لکه شان په اعتکاف کې ته ناست نو چې ستا څومره بار څوک نیکۍ کوي د هغې برابر ثواب تا ته دغه نیکو میلاویږي او کوم ګناهونه چې خلک کوي د هغې نه خدای پاک ته محفوظ ساتلی او د الله په ذمهوارۍ کې ته رالی د یو مونځ نه بل مونځ ته چې ته انتظار کې حدیث کې راځي داسې ده لکه یو بنده چې څه کوي د دې په مانځه کې شامل دی دومره ډېر ثواب دی. عزتمند مسلمانانو ډېر زیات مبارک ورځې شپې دي چې الله رب العزت یو انسان له توفیق ورکړي الله دی دغه اعتکاف کې چې دی دغه وکړي الله دی توفیق راکړي دا اعتکاف چې دی د دې مختلف اقسام دي په درې قسمه دي غټ اقسام یې درې قسمونه دي دغه درې قسمونه دي واجب او بل چې دی سنت او بل مستحب. واجب چې دی چې کوم انسان منښت وکړي په ځان باندې یو څیز لازمي کړي چې وایي که زما پلانکي کار وشي نو زه به اعتکاف کوم او سنت د رمضان د اخري عشره کې 10 ورځې اعتکاف کول دا سنت دي رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله مبارک کړي دي او دک شان یعنی سنت علی الکفایه که بعضې کسانو کې نو د نورو غاړه خلاصېږي ورنه ښه نه ده چې ټول داسې اعتکاف پرېږدي ښه او بل مستحب دی نو مستحب اعتکاف څومره دی امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي یو ورځ کامله امام ابو یوسف صاحب وایي د ورځې اکثریت حصه امام محمد رحمه الله فرمایي چې لږه حصه مې اعتکاف وکړي لږه وخت لم کښېني لږې لحظې له اعتکاف په نیت باندې نو صحیح کېږي دا خو اوس زیاتر بس فتوا په دغه باندې چلیږي د اعتکاف رکن او شرطونه اعتکاف کې کوم څیزونه لازمي دي کاکا چې اعتکاف ته څوک کښېني نو دا مسلمان باندې پکې اسلام ضروري دي. دویم نمبر شرط چې عاقل وي لیونی به اعتکاف ته نه کښېني خلک ځان خلاصوي که نه د وړونه د لیونونه نو عاقل به کښېني چې لیوني نه وي چېرته. دریم شرط دا چې بنده اعتکاف د کښېني نیت د اعتکاف به کوي بغیر د نیتونو اعتکافونه نه کېږي کاسې د ډډه والي ناسې نه کېږي. څلورم شرط دا چې په کوم مسجد کې بنده اعتکاف کوي هغې کې به د جمع مونځ کېږي که جمع مونځ پکې نه کېږي اول د جمع د مونځ غم وکړي کاکا. او پنځم شرط دا دی چې اعتکاف کم سنت وي یا واجب نو په داسې اعتکاف کې روژه نیول لازمي دي او بله خبره دا ده چې شپږم شرط دا دی چې د جنابت نه به خالي وي او اووم شرط دا دی چې زنانه به د حیض او نفاس نه پاکي نو کوس په یو انسان باندې اعتکاف کې غسل وړی د خیر دی غسل کولی شي خو داسې نه چې په غسل کې اوسېږي پکې یا غسل به ځان ور وغیره دا خو مات شه. سنت اعتکاف طریقه دا نه بس د اخري لسو شپو ورځو کې به راشي جومات او جومات کې به داخل شي جومات نه بیا بار نه وځي او د اعتکاف نیت به څنګه کوي نو د مسنون اعتکاف نیت دومره کافي دی چې بنده په زړه کې راولي چې د الله د رضا دپاره د رمضان د اخري عشرې د سنت اعتکاف نیت کوم بس دا نیت څه شي دا اعتکاف شروع شو دا نیت کافي دی. بس دا په شلم رمضان به د انور پریوتونه مخکې کېني که وروستو کېناست نو بیا اعتکاف نه کېږي. غوره اعتکاف چې دی د سړو دپاره دا اول چې دی په بیت الله شریف کې دی بیا په مسجد نبوي کې دی دریم نمبر په مسجد اقصا کې دی چې اوس د ظالمانو په لاس کې دی او څلورم نمبر چې دی
د جامع مسجد چې کوم د جمعې وغیره منځونه پکې یې کې. پنځم نمبر بیا د محلي جومات په هغې کې چې دی بیا د حقوقو په اعتبار سره انسان کوم ځای اعتکاف وکړي. نو د ټول نه ښه دا ده چې سړی د خپلې محلې په جومات کې اعتکاف وکړي، ځکه دا یې حق به زیات دی. دغه کوم د محلي جومات چې به اعتکاف به تراو پاتې شي دغه ټول خلک ګناهګار دي. اوس خلک اگر چې دې ته خیال نه کوي خو ګناهګار دي ټول. او اعتکاف والا دی بس بیا بنده جومات کې ګرځېدی شي ځان نه که پردې تاوی که نه وي، خو بس د کوم ځای پورې سجده لګي کوم ځای پورې د جومات حدود دی هغې کې ګرځېدی شي، هر ځای کېناستی شي، څه مسله نشته. عام خلک دې کوشش کوي د هغه نه دی ځان لرې ساتي، ډېر ګپ شپ ورسره نه لګوي. الله یې د پوهې سمې توفیق راکړي. نور څه مسایل وي هغه بیا چې انشاءالله وایو بل پارټ کې به راشي.